کریم عظیمت د آسمانی کتابو او د آسمانی صحیفو څخه جلا دی. د قرآن کریم د عظیمت لپاره صرف دغه هم کافي دی چې قرآن کریم په داسې چا باندې نازل شوی چې هغه امام المرسلین دی، هغه سید الاولین والآخرین دی، هغه داسې شخصیت دی چې الله تعالی دا ټول انبیا دي د په خاطر پیدا کړي دي. هغه داسې شخصیت دی چې الله تعالی صحابه کرام دي د په خاطر باندې پیدا کړي دي. هغه داسې شخصیت دی چې الله تعالی مځکه او اسمانونه دي د په خاطر پیدا کړي دي. هغه داسې شخصیت دی چې الله تعالی خپل خدایي دي د په خاطر باندې ښکاره کړي ده. حدیث قدسی دی، د الله رسول فرمایي لولاک لما اظهرت الربوبیت، کچیرې ته نه وای ما به خپله خدایي نه وای ښکاره کړې. نو د قرآن کریم د عظمت لپاره صرف دا کافي ده چې قرآن کریم پر سید المرسلین امام الانبیا باندې را نازل شوی دی. او د قرآن کریم د عظمت لپاره دا کافي ده چې دا یو داسې کتاب دی 6,650 آیات دی، لیکن په یو آیات کې یې څه نقصان نشته، په یو آیات کې یو څه عیب نشته. نو د قرآن کریم د عظمت لپاره دغه یوه خبره کافي ده چې د قرآن کریم یو آیات، د قرآن کریم یو صورت له هر عیب او له هر نقصان څخه خلاص دی. په یو آیات کې یې تر اوسه پورې چې 1400 کاله تقریبا 1400 کاله تیر شوي دي، یو چا یو عیب و نقصان نه دی پیدا کړی.